ما مذاکرات با آمریکایی ها به طور پنهان از 2007 شروع کرده بودیم. د اشرف غنی خبره رښتیا شوه. ستانکزي امریکا سره په پټو اړیکو اقرار وکړ. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ولسمشر غنی بار ویل چې نړیوال باید افغانستان سره صادقانه مخ ته لاړ شي او له طالبانو سره پټې اړیکې ونه پالي. که څه هم هغه مهال طالبانو امریکا سره پټې اړیکې ردولې، خو اوس اقرار وکړ. تازه خبر دا دی چې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ستانکزي له تلونیو سره په ځانګړي مرکه کې امریکا د اسلامي امارت د رسمیت پیژندنې پر وړاندې یوازینی خنډ بولي. ښاغلي ستانکزي ویلي که چیرې امریکا د اسلامي امارت په رسمیت وپیژني او په افغانستان کې خپل سفارت بیرته پرانیزي، نور هیوادونه به هم اسلامي امارت په رسمیت وپیژني. شیر محمد عباس ستانکزي وایي هغه لیدنې چې موږ له هیوادونو په ځانګړې توګه د ناټو او د اروپایي ټولنې له هیوادونو سره لرو، هغوی موږ ته همداسې وایي که چیرې له امریکا سره خپل اختلافونه حل کړو، دوی حاضر دي چې افغانستان ته راشي. عباس ستانکزي چې د دوحې په مذاکراتو کې د اسلامي امارت یو له مهمو غړو و، د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ د خبرو اترو په هکله هم ویلي چې دغه خبرې اترې له 2007 کال څخه تر 2013 زیږدیز کال پورې په پټه روانې وي. هغه په دې هکله وویل امریکایانو سره زموږ مذاکرات له 2007 کال څخه پیل کړي وو او له 2007 څخه تر 2021 زیږدیز کال پورې چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو وروستی خروج و، د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ د ټول مذاکراتو مسؤلیت زما په غاړه و. شیر محمد عباس ستانکزي د خپلو خبرو په ترڅ کې وایي د هیواد هوایي حریم د امریکا او ګاونډي هیوادونو له لوري نقض کیږي او په وینا یې هوایي ځواکونه بشپړ امکانات په واک کې نه لري. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.